برخه کې درته زه نصر الله خان بیا هرکلی وایم. په پاکستان کې په د نړۍ په نورو هیوادونو کې چې کوم ځای کې مسلمانان ژوند کوي د هغې روژې تقریبا ختمېدونکې دي او اختر راتلونکی دی. د خلکو روژې که امریکې ته څوک راغلي دي اخوځان له خبره د خاندانونو سره راغلي دي، خو په سعودي عرب کې یا په عرب ممالکو کې خلک چې کوم دي نو هغه مزدوري کوي، هلته ژوند کوي. ډېر کم خلکو سره خپلې فیملیانې وي. مسافرۍ ژوند بیا خاص کر د هغوی وي او سخت وي. په دې اړه باندې د دوی روژه څنګه تېره شوه، اختر به کله وي، څنګه به وي، کور کلي په اړه باندې به هم پوښتنې کوو. زموږ سره په دې وخت کې سمیع الله خان اخونخیل چې فوکل پرسنز دی د ورسیز پاکستانیز یو ای کې موجود دی، ورته هرکلی وایو. ستړی مه شئ، په خیر راغلی سمیع الله خان. سلامونه، نیک هیلې، احترامات. یو جهان مننه کوم د وایس اف امریکا رادیو پښتو چې زموږ په دوبۍ مسافرو د وینا د لپاره موقع راکړه او زموږ ته پوښتنه وکړو. یو جهان مننه کوم. جی مننه کوم. جی دا ډیوا هم ستاسو ده، بالکل ستاسو ته پښتنو غږ پورته کوو. مونږ نور کله مسایلو ډېر سخت موضوعات راوړو، خو نن د مسافرو زیاتره زمونږ رونه خویندې چې کوم دي هغه بهر دي. روژه څنګه تېره شوه تاسو باندې؟ اول خو باندې دغه پوښتنه وکړم. روژه خو جی د الله پاک په عبادتونو کې یو خسته عبادت ډېر خسته روانه ده، چونکې دلته کې مونږ په متحده عرب امارات کې ژوند ژوندۍ کوو. نو د دې ځکه چې کوم قانون دی یو خو اسلامي ملک ته موږ ته اسلامي چې کوم عبادتونه دي دغه ازادي ده مکمل. بل دیو د روژې د لپاره د دیو چې کوم تنظیمات نو هغه په پوره دنیا کې د ستاینې وړ دي، ځکه چې دوی د غریبانو لپاره د خیمو سیستم کړی، د مسافرو لپاره د کانی د خوراک ورکولو لپاره هم سیستم کړی، او بل چونکې په دیرو کې هم د دغه پروګرامونه کېږي، پښتانه یو بل سره دعوتونه کوي او د بد مرغ زموږ وطن کې خدا سہولیات مونږ ته نه دلته کې زه په زه باندې د حکومت تر طرفه د شیخانو تر طرفه او خیمه لګولي کوم چې غریبانان کم مسافری د نور ملکونو د نور هیوادونو کوم مسلمانان چې دغه د پر د روژې ډېر ښه تنظیمات دی کوي هر کال کوي. روژه کې خو تاسو چې کوم خبره وکړه مالدار ملک ته خلک مزدوري زی مسافرۍ لزی د دوی تاسو د دا خبره هم وکړه چې د خلکو سره کومک او مرستې هم کوي، دغه شانتي روټیګانې هم کوي. خو په روژه کې یا کدا سکله مسافرۍ کې خپل مزم کوي، دیرم وی اجرم وی خلک هم ناسوي، خو ک بیا کله په کم وخت خلکو ته یادېږي روژه کې خاص کر یار جی وطن او کله خو وطن دی کنه، او په هر حالات کې په هر وخت یادېږي. خو د روژې په مخامخ کې خو چونکې دلته کې زیات خلک د فیملی سره دي، خاندانونو سره دي، خو ډېر پکې داسې چې مسافر دغه سره بچی نشي، نو ډېر ګران وخت چې سلام کې روزه ماته ټیم کې هغه خپل وطن ته سوچ وکي، خپل بچو ته لویال ته سوچ وکي، هغه سره نه بل د بد مرغه زم په وطن کې په دولاس په دعایو ته د روژې د برکت زم په وطن کې الله امن راولي. ادکې دغه مسلې دي، دغه ستونزې دي، دغه د وجه نه مسافر ډېر په تکلیف کې دي او بچي وته هم یادېږي، مور پلار وته هم یادېږي. نو دا یو حقیقت دی چې د انکار نشي کېدی. صحیح. د اختر په اړه باندې به نور ته پوښتنه نرسته کوم، خو په پاکستان کې چې کوم حالات دي، خلک لاړ شي بار مزدوري کوي، دیاړي کوي او پیسې ګټي، کلی ته لیږي چې هلته پیسه خپل خاندان هم وساتي، مال جایداد هم جوړ کړي. خو که حالات دغه شانتي وي، د امن و امان حالات صورتحال دغه شانتي وي، سیاسي حالات داسې وي، نو بیا خلک چې کوم سرمایه لګوي په ملک کې د مسافرو په زړه باندې څه تېرېږي؟ ډېر ښایسته سوال مو کو جی. دلته کې ډېر مسافر زموږ ملګري زموږ ورونه زموږ په چاپیرچل کې زموږ دلته کې یو کمیونټي ده، هغه ډېر کسان داسې چې هغه تلو هغه په وطن کې انویسټمنټ کړو، ټیک دی جی. خو د بد مرغه بیا هغه ته کې چې کوم مسلې دي هغه تاسو د مخې تاسو وړاندې نو هغه خپل انویسټمنټ چا ډېر تراوړو او چا ته کې پازه باندې هغه نقصان وکړو، ته کې هغه مسلې دي. بل دلته کې ډېر خلک وسم دا غواړي، د خلکو سره ډېر سرمایه دا ډېر ټیکنیکل خلک هم شي، ډېر پوهان خلک هم شي، دا مو سره پیسې هم شي، هغه دا غواړي چې په وطن کې سرمایه وکړو، خپل وطن جوړ کړو، خپل اولویات جوړ کړو، خپل خلکو ته نوکریان ورکو، کارونه ورکو. خو یو د حکومت تر طرفه الته کې د مسافر د طرفه د ورسید د طرفه الته کې د حکومت تر طرفه هیڅ قسم څه تعاون نشته جی، ټیک ده. بل دا چې الته کې د ورسید لپاره کم کوټه، د ورسید د بچی د تعلیم لپاره د کوټه سیستم پکارو، هغه سیستم نشته. د ورسید ډېری ګیری دي جی، ډېر دغه خپګانونه دي،
چونکی هغه حکومت ته پکار دا خو د 50 کلونو د قصيره روان دي د شپېتو کلونو خو حکومت ته پکار دي چې په دې خپل ګامونه چوت کی تاسو په وساتت سره زموږ وته دا پیل چې د ورسیزو لپاره غواړي چې موږ سرمایه په خپل وطن کې ولګو خو مسله دا ده الته کې هغه ته د امن مسله ده بل د ورسیز لپاره الته کې هیڅ قسم لا سفورم نشتی داسي چې هغه په خطر باندې الته کې د ورسیز هغه دغه شي نمائندګي وشي. سمیع الله خان یو طرف ته تاسو په خپل هم پويږي پاکستان کې اقتصادي صورتحال داسې ده خو په دې اړه باندې ویل کېږي چې کله هم د پاکستان نه بهر ریمیټنسز یا بهر خلک چې مزدوري کوي دیاړي کوي او بهر تلي خپل فیملیان امپریخي وي یا خپل فیملیان ورسره وي خو پیسې لګي پاکستان ته دا د انکم یو غټه ذریعہ ده د آمدن غټه ذریعہ ده خو کله چې پاکستان ته زیاتره مسافر لاړ شي یا واپس خپل کلی ته ځي وطن ته ځي نو دوی دا ګیله کوي چې دوی سره په لارو په ایرپورټونو باندې یا په هلته هم داسې ښه سلوک نه کېږي بیا چې کوم زګونه اغستې وي نو بعض ټایم کې په خلک دعوې کوي دوی بهر مزدوري کوي مسلې ورته نورې ودرېږي د دې د مسلو حل کول لپاره تاسو چرته دغلته چې کوم چارواکي دي د دې سره خبرې کړې دي په دوبۍ کې چې خپل د پاکستان چارواکي دي یا پاکستان کې چې تاسو لاړ شئ ته خبرې کوئ چې دا مسلې تاسو حل کړئ موږ مزدوریم کوو بیا دا حالات موږ ته وي. بالکل جی دا خو دینه خو انکار نشي کېدی د اورسیز چې څومره پاکستان د ریمیټنس په ذریعہ باندې پیسې ورکړي پاغه باندې د ملک په چلیدو کې د ملک په آبادیدو کې دغه د وطن په آبادیدو کې دغه غټ یو کردار دی او حقیقت ته دا ټیک ده بل تاسو ته ما خبر کوم چې چې فوکل پرسن په یو کې مدد کې ټایم ټو ټایم مدد کې بالکل رابطه کړې مو خبرم کړل زموږ جی دلته کې بدقسمتي ده چې نن نسمو د وړاندې دلته کې د پښتنو نمائندګان نوجي زموږ نمائندګي به نور قومونو مشرانو کول نو زموږ مسافر ته هغه قسم له حقوق نه ملاوي د پښتنو سپیشلی پښتنو خبره تاسو کومه پښتنو پروګرام دی نو ته هغه حقوق ناشره ده خو اوس موږ یو کوشش دی جو جدوجہد سٹارټ کړی دی په اړ کې هغه ته سن صدا هغه ازالي کیږي خود دلته کې بدقسمتي یو بلم دا چې دلته کې کوم کونسلیټ ته پاکستانی کونسلیټ په عرب امارات کې یا کوم ایمبیسی دا نو هغه سره هیلپ ډیسک نشتی دلته کې ډیر خلک داسې راغلي چې هغه په ډیرو مسلو کې دي ایمبیسی ستاون نشتی دي دغه ستاون نشتی د کونسلیټ ستاون نشتی نو دغه ستونزې هم دي بل دا چې اکثر دلته کې مسافری او وطن ته پیسې لګي او چې کله ټیکی دغه صحت وجود ټیکی نو ملک منی وطن منی خاندان ایکسپټ کوي ټیک دی او کله هغه بیماران شي هغه ډیسیبل شي نو دغه د پاره دلته کې څه قسم د کومک ستاون سپورټ نه موږ اکثر دلته کې زموږ سردا مسلې راځي چې اکثر پښتوني یا ورسیز هغه ډیسیبل شي یا اکسیډنټ وکي هغه د نوري مسلې راشي دلته خو موږ مسافر یو دا وطن خو زموږ نه دی خو د دې وطن په موږ ډېر احسانات دي د موږ هر قسم سہولیات راکړي دي خو جو هم بیا وطن ته نشي لګلې زموږ د جاز سیستمي زموږ د ټیکټ سیستمي زموږ د کې وفات او شاغه سیستمي زموږ سره دلته کې ډېر زیات د حکومت زموږ د پاکستان چې کومه چارواکي دي دلته کې دا هغه تعاون ډېر زیات فقدان دي ډېر کمې دي نو هغه ډېر مسلې دي او د پښتنو او د مسافر ډېر ګلې دي په دې اړه باندې. سمیع الله خان یو طرف ته اوس په خیبر پښتونخوا کې هم د سپوږمۍ لیدو خبره وشو په سعودي عرب کې هم وي چې سپوږمۍ لیدلې ده اختر به وي نو اختر چې راځي او سړی مسافر وي هغه هم چې فیملیان ورسره وي خاندانونه بچي ورسره وي خو بیا خاص کر هغه چې د هغې سره بچي نه وي دوی په یو حجره کې وي د اختر زیری په دوی باندې څنګه وي د اختر ورځ د دوی څنګه وي څنګه چې د پاکستان کې لکه هلال کمیټي هغه خپل کمیټي کې نیو دغه فیصله کوي نو دلته کې هم دغه سیستمي چې دیو د سعودي سره دي د عرب ملکونو دا چې دیو زیات دغه په ډیپند په سعودي باندې دغه سعودي دیو مین یو هغه دغه پیلر دی نو دیو اکثر د سعودي او د دوبۍ چې کومه جوائنٹ کمیټي د دیو په خپل دغه چې کله ګیدرینګ وکي یا دیو چې کومه طریقه کاری هغه چې وکي دغه نه بعد بیا دیو باقاعده افیشلی اعلان وکي دا سیستم د تګریشتي لکه څنګه چې پاکستان کې پیښور کې جدا اختر لاهور کې جدا اختر بز کې بل اختر کلی کې جدا اختر دلته کې دیو اعلان مطابق بیا په ټول وطن کې هغه اختر نمازي نن به د ماسوتن د مانځنه بعد به دیو غړي ډیسیژن کوي چې اختر سبا لشته یا بل سبا لپاره نو دیو په سبا تقریبا
غنټه بعد به دوی فیصله راځي. صحیح. نو په دې اړه باندې هم دغه پښتنه بیا هم کوم چې پښتانه چې کوم یا مسافر چوي او د اختر ورځ وي نو د اختر ورځ بیا تاسو څنګه تیریږي هغه مسافر چې د خاندانونو نه هغه د هغې څنګه تیریږي په بیټک کې ناسته پاسته هغه کلي کې یو بل سره غاړې میلاوېدل یا غټ چې کوم کور وي خپلوان وي ماشومانو له پیسې ورکول وي هغه هر څه وي کلی کوڅه وي هغه یادېږي درته بیا؟ بالکل جی وطن خو بیا تاسو سوال وکړو وطن خو وطن دی وطن خو زړه سري نو دلته کې اکثر داسې چې ځینې خلکو سره فیملیز خاندانونه یې چې کوم مسافر داسې چې هغه سره خاندان نه هغه سره راغونډه وکي دا غین علاوه دلته کې غټ ډیری د هري ایریا مثلا د دیر سواد باجوړ بونیر دغه په حساب باندې کې غټ ډیری اته کې مسافر را غونډيږي خپل د کلی چې کوم روایت دي خپل د ثقافتي چې کوم روایت دي د پښتنو چې کوم روایت دي نو په هغه روایتو مطابق هغه اختر نمانځي یو بل ته مبارکانو ته ورزي د جمعې د مازنه بعد بیا د دیو لکه څنګه چې بلنه سیستم به په کلی کې وطن کې هغه سیستم لګ ډیر دیو دلته کې ساتلې د چونکی ډیره په ډیره باندې دیوزي مبارکاني ورکي اکثر داسې پکې چې مشران پکې 50 60 70 سال کې کم مشران یو دلته کې ژوند ژوندۍ ترې هغه ته سلام ته ورزي بیا دامي بګي چې کوم زمو کپیلی یا زمو سپانسري لوکل داغه سلام ته مونږ ورزو دا صرف په پښتنو کې دا کلچر دی چې هغه خپل کپیل تم سلام لورزي دا عربو سلام هم کیږي پښتانه په خپل مس کې سلام دوه هم کوي بیا چې کوم ماشومان هغه څنګه کلی کې وطن کې کالی کپڑے هغه ته اخلي د اختر مطابق د سیدل ته کې هغه سکیږي بیا کوم ماشومان هغه ته د اختر سیلم ورپلې کیږي دا غینه علاوه دلته کې چې کوم ټوریزم سپاټي البته کې به د قافلو په شکل کې د گاړو په شکل کې سلو 15 گاډي 2-3 گاډي ملګری دوستان یو ځکیږي زی څوک باربیکیو کوي څوک نور څه قسم د کم روایت چې د اختر دغه مطابق اختر نمانځي او داسې ژوند ژوندۍ تیریږي. صحیح. سم الله خان یو طرف ته خو چې مسافری وي او وس خو ویډیو کال مشتا مختلف طریقو باندې خبریم کې په خواني زمانه خوتونه بو بیا به کیسټي وي بیا به چا کور کې یو ټلیفون اوس خو ډایرکټ ټلیفون کېدل شي خپل بچیم خلک ویني کور والم ویني مور پلارم ویني دا پیسې چې کومې ګټي کوم سخت چې د رکړي او هغه وګوري چې داغي بچو کپڑے اغوستي وي مور پلار یا ته خوراک ورکوي نو هغه په دې باندې خوشحاليږي هم او خفقيږي هم چې هغه ونویني خو باز ټیم کې چې کوم خلک په کلی وطن کې ویني هغه نه خبر چې مسافر څومره پر ګرانه ګټي د هغوی غوښتنې ډېری وي په دې اړه باندې مسافر چې یو بل سره کینی نو څه ګیلې کوي یو بل ته مسافر خو د مسافر ژوند ډېر د تکلیف او د ستونزو د ډېر مسایلو ښکاری بلځي زموږ د پښتنو په معاشره کې یو کمیونټي کې زموږ بدقسمتي دی چې اکثر د کور یو مسافر چې کومي د ټوله کړمه ساتي ټیک دی هغه دغه د مسافر د ټول لغټه خوشحالي دی چې هغه خپل بچي خپل ور باندې تعلیم وکړي هغه په انداز باندې ویني په کردار باندې ویني خو زمونږه اته کې چې کومه سوسايټي یا کومه د پښتنو چې کوم کلچر دی اکثر داسې کیږي چې مسافر د بچو د لپاره سخت تکلیف لري خو ډیر قسمتدار به کېداسي چې هغه بچي د مور پلار د لپاره سبق وي او یو دغه د لپاره د نوم د لپاره دغه د لپاره خجوند د لپاره یو ذریعہ جوړ شي خو ډیر به کېداسي چې د مسافر په مسافرۍ کې هم تباہ او برباد شي دغه ژوند ژوندۍ خراب شي خو دغه بچي دغه خاندان هغه نمونه مینه ورنکړيږي دغه په دغه چې کوم دي پورا لکه اوتار نشي لکه دغه په کم خواهشات شي دغه چې کوم یو ارمان یو خواهشي نو هغه دغه سبق سټډي هغه شی ونه شي نو په دې خپل مسافر د احساسي کم تاریخ کار کیږي. صحیح. سم الله خان یو طرف ته په زیاتره مسافر خو بختانه چې کم دي نو بدقسمتۍ نه وسایل به زیات دي هر څه زیات دي بجلی ورسشته ګیس ورسشته تیل ورسشته خو ترقی نه د کړي بهر ملکونو ته د مجبورین هم مسافر کیږي وزي پیسې ګټي او تاسو څنګه خبره وکړه واپس چې کله دی بیماران شي یا د دې عمر تیر شیشل کال 15 کال تیر کړي وي د بوډاوالي په ژوند کې پاکستان ته راشي دا عمر کومک ورسره هم نه کیږي خو کله چې دی پیسې ګټي یا دغلته بیماران شي دغه یو نظام چې خپل چلیږي پادیرو کې دغه نظام وسحل تشتا یا نشته چې څه کمیټیان یا چې څوک بیمار شي هغه ته بیا کومک به ورسره کوي امداد به ورسره کوي دغه طریقه کار شته
بالکل دغه طریقه کار مخکې موجي بیا په منځ کې د کرونا د وجې نور چې کوم مسلې راځي دغه د وجې نه هغه بیا تنظیمونه لګ دغه کار شي او بهرال هغه بیرته ریبریډ شي دي اوس د مختلف تنظیمونه دي هغه په دې اړه باندې کار کوي ضبط خود زموږ خپل یو تنظیم لیډینګ کومه اګه زموږ سره باقاعده پښتانه دي هغه ته دلته سم مسلې راشي یا په کلی کې سم مسلې راشي نو کمیټي هغه ته لګ ډیر روپۍ ورکړي لګ ډیر کومک ورکړي دلته کې بیا یو خبره بل ده جی یو مسافر ډیسیبل شي فالج یو مریض شي هغه فالج وي او نو هغه خو په کمیټي په لشذ ریال درهم باندې دا کار نه کیږي هغه ته خاندان هغه ته بچي دا علاج دا خدمت پکاري هغه ته د حکومت په لیول باندې بیا هم دا سپورټ یو دغه پکار دی نو هغه شي نشته دي مسافر خو خپل مدد آپ کے تحت دا خود شروع نه تر اوسه پورې هغه شی هغه نظام هغه سیستم روان دی او په دې اړه د حکومت چې کم تعاون دی هغه نشته نو د دې وجنه د مسافر چې کم اخیری لایف هغه ډیر زیات دردناک او ډیر زیات مصیبتونو ډیر د تکلیف سره مخ دي صحیح یو طرف ته چې خلک مسافر شي یا کور ته ټلیفون کوي سخت ویني په لار باندې په گاډي کې په کور کې یا په د کار په ځای کې باندې بیمار شي خو ټلیفون کوي ازاړه ملګری مرته یادېږي چا سه ملګرستای هغه تم ټلیفون نه کوي کوروال تم کوي خواندورونو تم کوي ماما زامن تر زامن ته رشتہ دارانو تم کوي او خو داسې باز وخت کې داسې وشي چې هغه مصروفیاتو له وجنه تعلق نشي ساتلې خو د کلی نه چې کلم ټلیفون راځي نو خلک زیاتره کرور وي خور وي ترور وي ماما وي هر څه وي ملګری وي نو هغه تاسو ته پاره وي ټلیفون نه کوي بیا وي چې پیسې راولېږي د مسافرو دغه وګیلوي زیاتره چې څوک زمونږ تاسو خو نه کوي خو پیسو تاسو کوي آیا دغه باندې خبرې کله کله کیږي تاسو په منځ کې بالکل جی بالکل جی په دې باندې بالکل خبرې کیږي دا زموږ روزانه ډیبیټ هم دی اکثر مسافر نظر انداز کیږي ډیر زیات جبل مسافر چې کومي دي ډیر حساس شوی دا حساس دي یو خو حالات بل ژوند ژوندۍ نو دغه ډیر زیات حساس شي بل همیشه د پاره د کنفیوزي مسافر چې دا کنفیوزي ولې دا هر ټیم کې جدای چې کوم د دا ټلیفون یا د سکایپ یا د ویډیو شریک د روح جدای ده روح زما یو روح لکه روح مطلب دا د بچي شو تار شو مور شو دا د وجود یو حصہ ده د سب بلډ ریلیشن دا چې کله ستانه جدای نو مس کمیونیکیشن هم کیږي بل مسافر هم کنفیوزي هغه ته د پیسو ډیماند هم کیږي ټیک دی هغه نه علاوه نور د سړ بیا ډیر ریلیټډ ډیری خبرې دي هغه ته د پاکستان نم صحیح ریپورټینګ نه کیږي مثال کې یو شی دی په 500 روپۍ دی نو هغه ته لاک کوي کیږي ټیک دا بچي هم ناجایز ډیماند کوي ځین ټیم کې فیملیز هم ناجایز ډیماند کوي او غټین د بچو د پاره د فیملی د پاره غټي او چونکیداری سره نه کیږي یو نیم کا سره کیږي خو د اړه باندې هم فیملی ته خاندانونو ته فامیل ته پکار دي چې هغه د مسافر چې کم سخت تکلیف ته دا احساس وکي هغه ته مس کمیونیکیشن ونه شي لکه هغه ته صحیح انفارمیشن ورکړي شي دا غټون بم خشي د بچو ژوند بم خطرېږي نو دا مسلې هم ډیر زیات دي تاسو ډیر څه سوال چوت کو صحیح سم الله خو خلک یو پښتنه هم دا چې هغه خلک چې تاسو اوري او د هغې څوک بهر دي د هر دویم کور نه خامخا څوک دی په سعودي عرب او په دوبۍ او په قطر کې په هغه ملکونو کې اوس خو تعلیم راغله د نو زیاتره خلکو د خجابونه خو مخ کې به خلکو مزدوریان ډېرې زیاتې کولې د هغې بچو ته به د هغې فیملی ته به تاسو څه پیغام ورکول غواړئ چې خپل تعلیم ته توجه څنګه ورکړي یا د هغې فیملی ته به څه پیغام وي ستاسو زما جی دا پیغام دی زما پښتنو خويندورونو ته چې کوم د چا پلار رور مسافر دی دا غنه دي داسې قسم د ډیماندونه نه کوي چې هغه ته کې هغه بیا ډېر په تکلیف او په سخت باندې هغه نشي پوره کولای یو خداغو خرچي د کور دغه د تعلیم دغه د غم خاده خرچي دا غنه علاوه د نوې داسې ډیماند کوي نو کوشش دي دا کوي چې ډیماندونه دي کم کوي او کوشش دي دا کوي چې ځان دې پراپرټي جوړي د مسافر چې کوم راغلي د لپاره پیسې ګټین دا خپل فلسفه تر پیسې لګي د دې سیوینګ هم کوي دا سي کار دي کوي چې سچ کوم خرچه دی او خرچه دی کې باقاعده سیوینګ کوي چې د مسافر سباله بیمار شي یا د وطن لاړ شي ځکه چې ویزه د پردې ملک ته نشي په خپل وطن کې د خپل بچو د لپاره د سره څومره سند ذریعہ چې ځان په کاروبار سره روزګار څه شي کولی شي ځکه چې مسافر د ځان سره سره پری دي هغه په تکلیف سخت کې خو راغلي دي لپاره د خپل بچو د خپل خاندان دغه خو ژوند تیرول د لپاره خجون جوړول د لپاره په ځات سخت تیر کما او دغه د لپاره دا قسم دغه وکما نو د
پدې کې د فیملی د بچو د مور پلار هم ډیر غټ یو حصہ د بکی چې هغه مسافر په تکلیف کم کی بل هغه دی کوشش دا کوي چې مسافر ته مس کمیونیکیشن نه کوي غلط خبرونه غلط انفارمیشن دینو کې دته کې اکثر مسافر چې کوم دي 90% مسافر چې کوم دي نه دا بیماران دي ذهني مسلې دي ذهني بیماران دي دا د دې وجوهات د وجنه یو خو زموږ د وطن حالات دي بل زموږ خاندانی کورنی حالات دي بل د پښتنو تاسو ته پته را په کورونو کې دنه مسایل دي دلته کې مسافر چې کوم هر ټیم کې په دې مسلو په دې دغه کې دا ژوند اشپې سبا کیږي او بیا په سپیشلی پر رمضان پروژه کې چې کوم دي نو ډېر د تکلیف هغه ته ډېر زیات تکلیف کدا څه قسم لاغو خپي فیملی یا هغه د سپکړی کې مسلې جګړې شرونه یا وطن کې امن نه نو دې اړه باندې د خاندان کومک او سپورټ پکار دی بل مسافر ته د مینې محبت ضرورت دي مسافر ته مینه ورکړي محبت ورکړي هغه تاسو د پر دی وطن ته راغلي تاسو د ژوند تاسو د خجوند جوړولو د پر د راغلي په ځان سخت تیری نو تاسو سپورټ کوي هغه دغه د مینې محبت ته هغه ضرورت ته هغه ته د خو خبر ضرورت ته نو د خبرې دي ټیک ډیر زیاته مننه کو سم الله خان اخو الخیل صاحب تاسو وخره کړو یو جهان مننه ډیره مهرباني دي تاسو یو جهان مننه دي ډیره مهرباني دي دیو کتون کوریدونکو زموږ سره سم الله خو خیل صاحب دوبۍ نه په اغي خبره تاسو اوردلې خبرونه کې زموږ سره په دا وخت کې د سعودي عرب نه امیر محمد خان عثمان خیل صاحب